السلام. ستاري ماشين. سلام. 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 وي سوي او سواري وي مش داستاسي خبري نمنو داستاسي طول خبري مش بتاوان دي داسي وي كوماندان صاحب اغوي نپويگي اس په خبره سر نه خلاصيگي اغه څه تاسو مون ته ويلو اغه ټول مون ورته وویل مگر ما اغوي نمني وای چې مونږه جنگ وو مش ټول خبري وته لکه دا مونږ ریچ وای موږ ټول راسي سول را سره وکړي روغ جوړ و مني خپل کور ته ځانونه را ورسوي پر خپل پوله او پټي باندې کار وکړي دا خاوره دا دا وطن زموږ ګډ کور دی دا وطن آباد کړي مگر نه یې ومنله نه یې منله هر څه چې ورته رښتیا هم چې دوی وینې تویول د ځان لپاره لنګه خوا ګرځولې ده او په همدې باران زموږ د خارجي دښمنانو نه ډالر پاوند او کلدارې راټولې موږ خپله غاړه ورباندې خلاصه کړه اوس نو تاسې خپل عملیات پیل کړئ عملیات؟ هو ځکه چې دوی زیاته وسله ځای پر ځای کړې ده اورېدلې مې دي چې یو لوز دیپو یې هم جوړه کړې نو دا وسلې زموږ د کلي زموږ د ولس زموږ د خلکو په تاوان ده موږ ته ضررونه رارسوي چې داسې ده قمندان صاحب لار به شهود نږدې به ورسره وکړي کماندان بدر من راغلی غواړ ساس سره د نږدې نه وغږیږم دا هغه خلک د جنگ په سرو لمبو کې مسوځوه که په ځان د زړه نه سوځي د هېواد په ماشومانو ځوانانو سپینګیرو او کونډو ړندو زړه وسوځوه د هېواد په ښکلو پېغلو چې جنګ یې سر توري کوي په هغو زړه وسوځوه د سپین سرو میندو تړمه تړمې اوښکې را یادې کړه د ملي روغې جوړې اسلامي روکن طلبای کو آیا راشه من ټول افغانان یو ټول رونه یو ټول مسلمانان یو زما غیږه ستاسو مخې ته خلاصه ده وسله دې په مځکه کښېږده راځه او خپل کور کلي پټي ته راشه بدره ډزې مه کوه موږ هم کولی شو د ډزو ځواب درکړو ډزې مه کوه اختار در کام چې نورې ډزې مه کوه راشه د نارینه و غوندې مخامخ را سره وغږېږه قماندان صاحب قماندان صاحب موږ د دښمن په مرمۍ ځواب راکړ او زموږ دوه تنه سربازان شهیدان کړل ستاسو د امر انتظار یو امر کوم چې دښمن د اور لاندې ونیسئ او زر تر زره یې له منځه یوسئ اطمینان Thank you.
داخل څنګه لاس مزه ور لاندې وړي سم جنگ وتاک د دښمن ساقلی موزه نشتون نشتون دو سو شل خاوری گود دیش بنزل است چنگنهی چنگنهی دول است اتاویا اطمینان بطریا بطریا اور Thank you.
لكن شكرا رواندي خداي مدي غراناي زوي بخير سارا راوي ديرا ورتسي خفا شوية خداي تخمي بخير سارا بچاي رات راوي خیر راغی خدای رضا و دیر زر جرگه بی تاسو کوتا در بلیگم Thank you.
به خکی نه عمر خان دیگه خدا رو زور نبری نا وقت هم دین جریمه ولی ور نکلا سخوی سه شاید داده درسه دکو غای کم سه تو نپایه گی چه سوخ ده سردار هم رو نمانی سور بانده کی گی دی خود اولاز هم دوره پیدا کن چه بگاه تا دما بالا بچه هنو خورید تا سخو پماش پیتا زر رو پی جریمه ای خیده زی دکو غای کم امون گسه تو باید من سر کمیته تا لار چه حال تا دستو کم سی شای بکلی دی خود اروی تا گوره آخر زم خوب بچه هلا رو بس خاکی کما مخشا دی خدا روی تا گوره چرتا بمونه بالا بچه هلا رو بخوی لو بالا دوری پیدا کومه لوسه پا خبر نپویگی بابا Thank you.
نه خورک نده تربوس همه جوانده ده Come here,
ولې دې ماشومان وسوځل؟ ماشومان دې ولې وسوځل؟ تا د مکتب د کتابونو سره د خدای کلام وسوځل؟ ولې ظالمه؟ ولې جهاد کوې؟ چا سره جهاد؟ د مسلمانانو سره جهاد؟ د مسلمانانو په ملک جهاد؟ تا په کوم کتاب کې لیدلی دی؟ کوم کتاب در ښوولی دی؟ جواب پوهېږم چې جواب نه لري، جواب نشي راکولی، جواب نه لري، پوهېږم. ګورئ خلکو، معلمانو، استادانو، زما د زړه چوچو، په مړه مار کې لغتې ویل زموږ کار نه دی. په مړه مار کې لغتې مه وایئ. که چېرې تاسې دی ووژنئ، زموږ او د ده تر منځ څه فرق وسو؟ ستاسې او د ده تر منځ خو باید فرق وي. تاسې خلک یاست، تاسې زیار ایستونکي یاست، تاسې زیارکشان یاست. هغه زیارکشان چې ورانې او ویجاړې جوړوي، تاسې ټوله د علم او فرهنګ دوستان یاست، تاسې د روښنایي ملګري یاست. تاسې دی مه وژنئ. هغه ودانۍ چې تاسې عباتوئ خو د ورانۍ ویجاړۍ یې، دی په تاریکۍ کې و تاریکۍ ته روان دی او په تاریکۍ کې ورکېږي. زه ستاسې څخه هیله کوم چې دی پرېږدئ، دی مه وژنئ. دی پرېږدئ چې د وجدان په محکمه کې لولوپاسي، د وجدان په اور وسوځي. دی پرېږدئ. زه ولاړ شه، توپک دې واخله، په هره چې زه ولاړ شه. زه ته بلا په وینو نه یې وبسوئ. زما وینې هم وچشه، د دې ټولو وینې وچشه. زه ولاړ شه، ولاړ شه. وامه
دی ترانای زوی می راغی
بس بس بخیم بس نسا تو نکم خبر داده چه بس دا چه غرنای میولی دی وقتی چه خبر سوم چه غرنای راغی یعنی تباور وکه چه دون رخوشال سوم چه حد و اندازه هم دلی سلامت کرسیزم نو بس چه دی جور تیار دی نو داغه ما تا عرشی هم چای دی هم دودی دی هم عرشی دی نو پا دی ایساب زه بدر چه رخصت سمه چه ریزی زویا کرار کینا شپا با تیره که به بلا خیر سر لاشی زکر غره نایم یوازی دا سال پده ور سر تیشی دا غبا دا تا سر سر تیشی تا با دا غ سر بیا با سبا تا لخیر لاشی سلامت واسه زخو اصلا دا غرنی لدولو تا اوستاس سلام ترا غره اوما دا چی غرنی می رو غرمت وده دی دیر خوشحال سوم مستلا پاتشش پتری به بلاشی سلامت وسه د شپې څه پارچې لرم د شاګردانو پارچې هغه باید وګورم بس نو دا چې ته مې ولیدلې ډېر خوشحاله سولم بس ډېر تشکر سلامت وسې کله چې پاتې وي ښه معلم بس ته نه مرو زه بالا زه که ډېر خوشحاله سوم چې ومې لیدلې بس بالا خدای پامان خدای پامان خدای پامان خدای پامان خدای پامان د کومندان د دې کمیټې د چې څه وایم هماغه څه باید وشي نه دا چې تاسې وایئ پوهېږئ دا چې موږ او زموږ مشران پورته ښکته ځغلو اسلام غواړي هماغه باید وکړو تغیر کړی دی بیا دې څه اورېدي هغه څه چې تا اورېدلی دي مطلب
مکتب روشن نویش نوالی جهاد وکری جهاد کم جهاد ده چشی بخاطر جهاد ده مکتب ده سوزیدل بخاطر جهاد ده جماعت پورانوول بخاطر جهاد ده خلقونه ده پیسو اخستل بخاطر جهاد او ده انسان وجل بخاطر جهاد ده چشی بخاطر جهاد ده چه غواره خپل کور پتای کلی او خپل خلق ته فکر کوی خپلو خلکو ته ولاړ شه دولت تا پرېږدي دولت فصل ها ورسله ویلی دی کال څو خپل کور کلی او خلکو ته راځي زموږ غېږه ورته خلاصه ده دولت زموږ لپاره ډېرې اسانتیاوې برابرې کړې دي جرګې یې وکړلې دا د فرمان یې صادر کړي او دا دی اوس خپلو خلکو ته ولاړ شو دولت به موږ ته هېڅ هم ونه وایي په دې باید پوه شئ بس دی نور بس نور خبر ما کو نن نور نه غواړم ما دا خبرونه په دې خبرې وغولوې زه امر کوم امر لاټه غرنۍ راوله زه به هېڅکله دا کار ونه کړم زه به ستا نه خپل قومندان ته شکایت وکړم ضرورت نشته زه په خپل هلته ځم راځئ وروڼه راځئ په ما پسې میرکا بکش وره اپاری پا لاره کیونه مینی سترگه سر تاسو ټول دغه ته تیار دي چې نن شپه غرني پسې ځو بل چیرته روان وې سردار صاحب امر کړی چې ستا راپور عمومي قمندان ته صحیح اوسه څه شي راپور ستا د ګرفتارۍ څومره په مینه ستار کور خاوند خو هر میلمه ته ښه راغلاست وایي دوی به زوی هم ستړي یي ځکه زموږ خپلې میلمانې دي راځي کور له راځي مهرباني خپل کور دی د دښمن کور هېڅکله خپل کور کېدای نه شي خو ورور هم هېڅکله دښمن نه شي کېدای هغه ته یې چې موږ دښمن دی مګر موږ ته دښمن نه ده ته نه شې کولای په دې خبرو مو وغولوې زه مجبورت ولرم چې تا وکړم مگر دا مې وظیفه ده چې تاسو سمې لارې ته تاسو په خپله په غلط لار روان یاست نو موږ څنګه سمې لارې ته رابولو نو ته مدعي چې ستاسو لاره سمه ده هو کې نه ته په غلطه لار روان یې د مکتب جومات چپهخانې سوځول په کوم مقدس کتاب کې راغلی دي دا په کوم دین او مذهب کې راغلی دي چې جومات وسوځوه مکتب وسوځوه د خلکو کورونه چور کړه د خلکو درمندونو ته اور ورته کړه ته په کوم سم او روغ کتاب ته کې چې د جومات سوځول روا بولي او بیا د اسلام نارې هم وایي آیا په دې کارونو د خدای تعالی رضایت حاصل ولای شې آیا خدای تعالی ته د فرض د کولو هم دا دي دا چې خدای حاضر ناظر ګڼو
توفاق فلاس يوم من مرمي بزرم لا فدشتو او غروش گردو ده دين او مذهب ندفاع كوو ده خلاي تعالى فرزنا في مسلمانان قبلوو نو ده دي لار ده مخالفين سر چه جنگيرو ده خلاي تعالى فرز نا ده كيجي ها؟ ها؟ نتك ده اسلام پا اصليت باور لري ده خلاي و رسول لار خلقو ده خي نو كم كتاب كم قرآن مكرر چه مكتب ده ده علم عقل او خلاي تعالى زيته ورو بچه پول سرک بالاخره انسان کوم شریف او د سالم عقل خاوند امر کړی چې وای وښنی څوک چې موږ مقدسات ته بیت رامی کوي آیا د هغو وژل روا نه دي ها دولت ستا د کوم عالی او اسلامي نظر خلاف دی دولت چیرته ستا د خولې نه مړې اخیستې او خپلې خوړلې ده او بیا دولت چیرته ستاسو مقدسات ته بهت رامی کړی ده ستاسو مقدسات خو زموږ مقدسات دي ځکه مې درلودرانه واخیسته قدرت مې درلود رانه واخیست په خلکو مې قرضونه ور اخلاصه کړل نور نو څه وکړې ها ښه ته نو د اسلام په خاطر نه د خپلو ګټو په خاطر جنګېږې د جهاد د خپلو ګټو په خاطر ګورئ ورونو تاسو ته وایم تاسو په خپلو غوږونو واورېدل چې څه یې وویل دا چې موږ او تاسو یې دلته د اسلام د ساتلو په خاطر راټول کړي یو نو عاصم غواړي خپلې ګټې بیرته لاسته راوړي ونیسئ نور نه غواړو هغې جګړې ته چې تاسو یې د جهاد په نامه یادوئ ادامه ورکړو موږ ځو هغو غرونو ته ځو چې موږ یې بخښلي یو موږ غواړو د هغو اعمالو تلفي وکړو کوم چې په دومره وخت کې مو کړي دي موږ دا ټول ملګري د دې دپاره چې د خپلو ورونو زړونه مو لاسته راوړي وي وعده ورکوو څه چې مو د لاسه کېږي خپل هېواد ته به یې کوو موږ د دې نه پس کار کوو جنګ کار نه دی موږ جنګ نه کوو راځئ ورونو ګوره سرداره که غواړې د دې نه دې پاس ژوند ښه تېر شي نو په ما پسې راځه که نه نو په خدای مې سپارلی یې